د نیوم ښار د نړۍ لومړی ښار دی چې په دریو هېوادونو کې غځېدلی. د نیوم ښار پروژه څه ده؟ نیوم ښار د سعودي ولیعهد محمد بن سلمان د 2013 ویژن په نظر کې نیولو سره جوړیږي. دغه پروژه په 2018 کال کې د اکتوبر میاشتې په 18 تاریخ اعلان شوه. د نیوم ښار ټول مساحت 26,500 مربع کیلومتره دی. په دې کې 468,000 کیلومتره بحیره احمر او د خلیج عقبه ساحل شامل دي. د نیوم ښار به 3 براعظمونه سره وصل کړي. په دې کې به د سعودي عربستان سربیره د اردن او مصر سیمې شاملې وي. نیوم به د تخصصي پانګونې نوې ساحې پوښي. په دې کې انرژي، اوبو، ترانسپورټ، معلوماتي ټکنالوژي، خواړه، ساینس، رسنۍ، تفریح او د اقتصاد نورې برخې شاملې دي. په راتلونکي کې به د سعودي عربستان د نړۍ 10 تجارت د نیوم له لارې وي. د نیوم ښار پروژې یوه برخه خلیج نیوم دی. تر ټولو لومړی د نیوم خلیج جوړول دي او په لومړي پړاو کې هغه بشپړ شوی. دا یو 4 ټکی پلان دی چیرې چې ځینې ټولنیزې کړنې به تجربه شي. د کورنۍ ټول غړي به یو مثالي او با کیفیته ژوند وکړي. د اقتصادي اهدافو د ترلاسه کولو لپاره به هم تدبیرونه ونیول شي. ولی عهد شهزاده محمد بن سلمان د نیوم ښار په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل چې د نیوم ښار او نورو ښارونو ترمنځ توپیر د دودیز ډول ګرځنده موبایل او په وروستۍ کې د نوې ټکنالوژۍ په مرسته جوړ شوي ګرځنده موبایل ترمنځ توپیر دی. په نیوم کې به د 500 میلیارد ډالرو پانګونه کیږي. نیوم په نړۍ کې لومړنی ښار دی چې 3 هېوادونه سعودي عربستان، اردن او مصر کې غځېدلی دی. د سعودي د عامه پانګونې صندوق په مرسته به دلته $0.5 تریلیون پانګونه وشي. د نیوم پروژې له امله به سعودي عربستان د اقتصادي پرمختګ لپاره 6 لوی فرصتونه ولري او ان تر 80 میلیاردو ډالرو پورې عاید به ولري. سعودي پانګوال به په هغو سکتورونو کې د پانګونې فرصت ولري چې تر اوسه یې شتون نه درلود. سعودي اتباع به د غوره ګڼي چې د بهر پر ځای د سیاحت لپاره نیوم ته لاړ شي. په نیوم کې به د فی کس آمدن فیصدي د نړۍ تر ټولو هېوادو لوړه وي. د کارپوهانو په وینا تر 2013 کال پورې به د سعودي په ملي تولیداتو کې د نیوم ونډه 100 میلیاردو ډالرو ته ورسیږي. لومړی پړاو به یې په 2025 کال کې بشپړ شي. د سعودي عربستان په شمال ختیځ کې د خلیج د نیوم هوایي ډګر پرانیستل شو او له راتلونکي یکشنبې څخه به سوداګریزې الوتنې پیل شي. په لومړي پړاو کې د نیوم ښار پانګوال او کارګران به د خلیج د نیوم هوایي ډګر څخه سفر وکړي. دا د سعودي عربستان 28م نړیوال هوایي ډګر دی. دا به په منځني ختیځ کې تر ټولو عصري او مهم هوایي ډګر وي. دغه هوایي ډګر په 3643 مربع متره مساحت کې جوړ شوی دی. د الوتکې لپاره 6 پارکینګ ځایونه جوړ شوي دي. په داسې حال کې چې د ځغاستې لاره 3953 متره اوږدوالی لري. د نیوم سوداګریز هوایي ډګر په تبوک کې جوړ شوی. دا د زبا کمشنرۍ او بندر څخه 85 کیلومتره لرې دی. د امیګریشن 4 کاونټرونه او د مسافرینو د ثبت 6 کاونټرونه جوړ شوي دي. د یادونې وړ ده چې په نیوم ښار کې د 4 نورو هوایي ډګرونو د جوړولو پلان لري چې د خلیج نیوم هوایي ډګر یو له هغو څخه دی. د هیواد او د نړۍ معلوماتو لپاره زموږ پښتو فیسبوک پاڼه او زموږ پښتو یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. مننه.